सोच ژوندې یم نوستابه احترام کوما افتاب عالم صرف ستا محنت تا ز سلام کوما د کوزدر تعالی شمشی خان کے گورنمنٹ ہائی اسکول شمشی خان پرنسپل سکول آفیسر ایسوسییشن خیبر پختونخوا صدر آفتاب عالم خان د خپل نوکرۍ وخت پوره کېدو باندې ریټایرډ شو دا او کوزدر کې د اکتوبر کال 2000 نه تر دې وخته ریټایرډ نورو پرنسپلانو پدرنوي رخصتولو لپاره کوزدر حاضر سرویس ټولو سکولونو پرنسپلانو هډ ماسترانو او اس اس له طرفه په دغه سکول کې د سکولز آفیسر ایسوسییشن خیبر پختونخوا صدر ریاض بهار په مشرۍ کې د یوې خوندورې دستورې تابع وشوه چې پکې د مشر میلمه ریټایرډ ډایرکټر حکیم الله سره تعلیم د شعبې سره وابسته سیاسي سماجي خلکو سیمې مشرانو او سکول ماشومانو په ګڼ شمېر کې شرکت کړی و دستورې ته د وینا په وخت بزرګ سیاسي رهنما احمد حسن خان سکولز آفیسر ایسوسییشن خیبر پختونخوا جنرل سیکرټري سمیع الله ابټا خیبر پختونخوا صدر عزیز الله خان ریټایرډ پرنسپلانو محمد رحیم حقانی همایون خان مشتاق الرحمن بهراور خان صلاح الدین ظریف شاه عبدالحمید ناصری او نورو د پرنسپل آفتاب عالم خان په کردار تعلیمي انتظامی او معاشرتي ژوند او خدماتو کې راځي تحسین وړاندې کولو سره رڼا واچوله او زیاته کړه چې د شمشي خان خاوره د علم خزانه ده آفتاب عالم خان په خپل سلويخ کاله کیریئر کې د محکمه تعلیم او خپل هم پیشه ملګرو د حق سربلندۍ لپاره کم کردار ادا کړی دی تاریخ کې به یاد ساتل کیږي دوی ویل چې د یو تحریک نوم او اکیډمي ده وینا کوونکو زیاته کړه چې آفتاب عالم خان په ریټایرمنټ چې د خلکو لخوا دته کوم عزت او درناوی ورکړی شو د دینه د استاد د عظمت پته لګي دستورې ته خپل وینا کې ریټایرډ شوی پرنسپل آفتاب عالم خان دته په عزت ورکولو د راتلونکو میلمنو قربانو شکریا ادا کړه او ویل چې دا په انتظامی پوسټ او استاد په حیث همیشه خلکو ته عزت ورکړي بلا امتیاز خدمت کړي کرپشن نه دی کړي نن چې دته کوم عزت میلاو شو دغه د کردار ښکارا ثبوت دی د سرویس آغاز ما د 28/9/1986 نه کړو هاي سکول معیار کې مې کړو او د هاي سکول معیار د خلکو د هغه سټوډنټانو چې هغه نن ډېر په اعلی عہدو باندې فایز دي خدایي برابر زما سره روابط هغه د غم او د خادۍ په شکل کې دي هغه د بیمار پرسۍ په شکل کې دي هغه برقرار دي او نن دې محفل کې هغه شاګردان زما ناستي چې هغه سپینګری دي د معیار سره تعلق لرونکي چې د شپږم اوم اتم او په نهم لسم کې د ما شاګردانو په تربیت کې د مشتاق الرحمن صاحب ډېر لوی لاس دی او بیا د هغې نه مختلفو ادارو ته راغلم دې اداره کې لس کاله ساینس ټیچر پاتې یم الحمدلله په دغه دورانیه کې ډېر ډاکټران انجینران الله پاک دې قوم له ورکړي دي او د دې خپل قوم خدمت ډېر په عاجزۍ مې کړی دی په نره ورته نشم ویلی خو چې زما څومره څه زده نو کوشش ما دا کړی دی چې دا زما شاګردانو ته منتقل شي او د هغې صله الله ما له راکړې ده څو پیرې زه د هغه شاګردانو خواله چې هغه د سپیشلیسټانو په اردو باندې کار کوي د طب او د ډاکټرۍ په مت کې نو هغه یکدم پاسي او خپله کرسۍ ماته پرېږدي او د مریض په ټیبل او د مریض په سټول باندې هغه په خپله کښېني نو زما په خیال د دې نه زما دپاره لوی اعزاز نشي کېدی بیا د هغې نه بعد په مختلفو عہدو باندې په منیجمنټ سایډ باندې د ډیو په شکل کې د اجریو په شکل کې د ډیپټي ډیو په شکل کې په مختلفو ځایونو کې مې کار کړی دی خو الحمدلله ثم الحمدلله نن په دې سټیج باندې برملا ویم چې نه ما د خپلو استادانو صاحبانو نه د خپلو مشرانو نه د خپل تعلقدارانو نه د خپلو دوستانو دا سر ما چاته ټیټ کړی نه دی او د هر کس د هغه سره تعاون د هغه کار کول بلا امتیاز مې کړی دی اوس بیا ځای په ځای باندې مختلفو سکولونو ته مختلفو ورونو هغې زما عزت افزایي کړې ده ما سره داسې الفاظ نشته چې زه د هغه ټولو نومونه معلوم او د هغې ټولو شکریا ادا کړم او دا په دې سټیج چې دا کوم سپینګیري ناست دي ما مخکې وي چې د یو نوم ډېر ټیملي خو دوی چې په دې کوم حالت کې راغلي دي د بیمارۍ په حالت کې راغلي دي د عمر د کوم سټیج نه چې تېرېږي یا زما مخې ته د پنډال کې زما استاد ناست دی شهباز خان صاحب خو د دې ټولو سره زما تعلق دا په اخلاص باندې دی او په مینه دی په محبت دی چاله چې مې لاس ورکړی دی د منافقت لاس مې نه دی ورکړی د بېغیرتۍ لاس مې نه دی ورکړی خو په دې شکر ادا کوم چې ماته اخرنۍ ورځ زه ټولو شاګردانو ته ټولو استادانو ته
ټول پرنسپلان هډ ماستران د ضلع چې څومره واکداران دي په دې سټیج چې څومره مشران ناست دي د دې ټولو نه د الله جل جلاله په حضور کې معافي غواړم که ما نه څه غلطي شوي ستاسو په شان کې مې څه خبره کړې ستاسو په هغې باندې دردمند شوي یې خفه شوي ما ته به د هغې معافي کوئ او خپل پوزیشن مې دا دی چې دې مجلس کې ما ته اوس پته نه لګي چې هغه پرنسپلان به راغلي او که به نه راغلي اگر چې ما فیصله دا کړې وه چې دغه دوو کسانو ته به زه نه وایم خو چې کله ما شروع کوله د دعوتنامو نو د آغاز مې د هغه دواړو نه و او بیا په سیاسي توګه باندې ملګرو راته وینا وکړه چې کم سے کم د هرې پارټۍ نه یو مشر یو نماینده راشي زه د ټولو شکریا ادا کوم تاسو چې ما له کوم عزت راکو الله دې ستاسو قدر وکړي الله دې ستاسو عزت وکړي په داسې حالت کې ستاسو د دې ډپارټمنټ نه رخصتېږم چې زما په وجه باندې به تاسو ته چېرته هم څوک سپکه خبره ونه کړي لاندې خبره ونه کړي پیغور به ونه کړي وما علینا الا البلاغ. په دې مقدس توره کې موجود پرنسپلانو کلاس پیلو هم پیشه خلکو شاګردانو او سیمې عام ولس په ریټایرمنټ ابتابلم خان ته هارونو په غاړه کولو سره نورو تحفو ورکولو باران وکړو. د توره کې د محسن پاکستان مرحوم ډاکټر عبدالقدیر خان د مغفرت لپاره دعاګانې هم وغوښتې شوې. محمد اسرار، خیبر نیوز، شمشي خان، کوزدیر.